السلام علیکم، دا هم د سیمیزو خبرونو یو بل ټولګه. د خیبر پختونخوا په شب قدر کې د هلکانو یو خونځې په بمونو والو زول شو. د چاودنې چې سهار وختي وشوه ځاني تاوان نه دی اړولی. د پاکستان په شمال کې په تیرو 15 کلونو کې پر څه د پاسه 400 ښونځیو بریدونه شوي دي او پاکستانی طالبانو د زیات شمېر دغو بریدونو مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. دا اوکراین په مرکز کیف کې حکومت ضد مظاهرې دوام لري. دا په داسې حال کې ده چې د حکومت مخالفو سیاسي ګوندونو د مظاهرو پر مهال د نیول شو کسانو د خوشي کېدو لپاره د حکومت لخوا منظور شوی مشروط قانون غندلی دی. ولسمشر ویکتور یونوکوویچ د ناروغۍ له امله رخصتي اخیستې او د اپوزیسیون مشران یې د روان دوه مشني بحران په پراخولو تورن کړي دي. په قرغیزستان کې فعالانو د تاجکستان پولې ته نږدې په بادکین ښار کې د سرحدي ځواکونو لپاره کانسرت جوړ کړ. په دې کانسرت کې مشهور سندرغاړو سندرې ویلې او د ګډونوالو لپاره پکې خوراک څښاک هم برابر شوی و. د قرغیزستان او تاجکستان ترمنځ په دې وروستیو کې سرحدي شخړو شوه چې د دواړو هیوادونو یو شمېر سرحدي ساتونکي پکې ژوبل شول. او په قزاقستان کې د دې هیواد هندوانو د عدم تشدد د مخکخ هندو مشر مهاتما ګاندی د ترور شپږ شپېتمه کالیزه ولمانځله. په الماتا کې ځایي هندوانو د ګاندی د مجسمې چې په 2003 کال کې جوړه شوې شاوخوا باتۍ بلې کړې. دوستانو، تاسو کولی شئ چې دا او نور سیمه ییز خبرونه د ازادي راډیو په ویبپاڼه ازادي راډیو .com باندې هم وګورئ. د الله پامان. ازادي راډیو.